دا دې ټول خوښ دي او بل پسر ښکارا کا بل دې چې راول ودالته کښېشت دا غدیا دا یو ده زویا دي ده دا د شیم سبا چې دا د چا دي دا غدیا وی ګوري دا کښنی دي دا غړتي شنه بیا به وشکارا کو شما ته کم کم کالی را ولید ډیر شپې می وکه په کابل کې او دا دې دلم دی کیا دې دې خدای سوي په سره دی غسوي ګوره دسه چوندا اندیم د خسوي دی نو ډیر په سره دی غسوي لکه څه سم د باندې را ایستلې نو منظر در کوم سیدا چیرې ځو وسنه ورته ځو کړه باندې واري ګوري دا غشه به وګورئ تاسو درځه دا روانه څه زو پشت روان سم شه دا سړک ته مځ سړک ته مځ سړک ته مځ یو خاطر پر دغه لار روان شه شه زویا نو ته په ماپ شي دغه سوي وې کنه وې چې کابل ته کله لیو اسراک یا دې دم دې ذکر سره خو به دې جنگ نه کړی شه څنګه سوسایټي تیر شو؟ وتیر شو اوس به داسې کار وکړي چې اما کوم شیان درته راوړي دي هغه به را ښکاره کړم صحیح ده؟ چیش چیش مې درته راوړي وو ښکاره یې کړم دې خواته راشې دې خواته دا دې تر ټولو خوښ دي او بل پسې را ښکاره کړه بل دې چې راوړي وو دالته کښېږده دا غدیا او بل مې کومه جوړه درته راوړي وو بل می دا جوړه ته راوړی او تراوړ په درسم دی کنه دی په درسم صحیح دی به خسی وای غون دی دا دې ډیر خوښ دی کدا دو دو کې دی کم خوښ دی دا کدا کم جوړه دی خوښ کښېنه کښېنه دا کم جوړه دی خوښ دی دا دی خوښ دی انو د یو بل سمج د کور ته نازولی ا د نازولی دی نو دا به سبا له خیر سره د شیم چې دا گیف ته چا دی سبا به دا ته معرفي کوم دا دوی جوړی می هغه تر هغه ولیدل هغه دبل جوړه مرک دا دوی چې دي دا سیم سیم دي دا او دا دوی ما تر هغه دا یو ده زویا دي دا دا د شیم سبا چې دا د چا دي دا غدي یو ګوري دا کښنی دي دا غړتي او هغه نور شانس کارا که زویا نور چې شو نور هم یو څه دې په تراسه یو څه لړی وکړي وی چې هغه سره ورکی کړی دی او دا شی پر پدایو ورځ کې به سره سکلې دې نه پېرم دا وځي دا راکم دا پر سر کې څنګه کیش ها دا راکم کیش کې سره کې کیش وګور کښېنه کښېنه دا نو دې نو شاندې چوکو انور پلاتې دې شا پلاتې دې دا نه صحیح دی څنګه سو کالي دې خوښ سو کیا خوښ سو اول به کوم جوړه غونډې له خیر سره استاج خوښ دی هغه باغون دی او دا وشه او دا زی تر وکړ اول به دا به جوړا غون دی دا به واغون دی له خیر سره بالا به سبا بیا زه بوزم د باندې او زموږ کړه مېلمانه مړه په دې او څوک راغلی دی مېلمانه نو مې ورواخه بیا به سبا له خیر سره منظره در کولې به ولاړ شو څوک راغلی دی تبسم ده او زبیر ده زما وراره ده او ریره می ده اگر آغیلی ده نو ده دلیه دیر ساعت و سره تیر ده و سبا ده خیر سره با اغم در بندی بوینم او دمر ده کور اسپیشل غلی بوم در بندی بوینم نو بیا با سبا ده خیر سره خبری کو و تراتلیو که بلاگ پر ما تراک اجازه ما وزویا تا وزویا تا پامانی وکه تا خدای پامان